فرعون کوي. فرعون به ظلمونه په دې وجه ورباندې کول چې بني اسرائیل خود یوسف علیه السلام په دین باندې ول. ده به ورته ویل چې تاسې به دغه سماوي ادیان پرېږدئ، بلکې زه لوی خدای یم، د ما عبادت به کوئ. بني اسرائیلو دا خبره نه ورسره منله، نو ده ورته ویل چې بیا هم جزا دغه ده چې کوشنیان به هم در وزنم او تاسې لویان او ښځې دا به د ځان غلامان او مینځ ګرځوم. قبطیان، قبط دا د ده قوم و، دغو ټولو به بني اسرائیلو باندې ظلمونه کول، گرچه خپل کور معلومه، بس د کور ول به راتلل، د دوی د کورو خدمت به یې کاوه، د دوی د غوا او مځکې به یې پرې اجاره کولې، بوټي به یې پرې راوړل، هر څه به یې پرې کول. موسی علیه الصلوة والسلام یو ورځ د فرعون له کوره چې خبر راوتلی ده، له محله جخه چې راوتلی ده، بهر جنګ ده، یو اسرائیلي ده یو قبطي ده، جنګ ده. خو موسی علیه الصلوة والسلام خبره مختصر کوم، اسرائیلي ور غږ کړ چې موسی دا خو ما ظلم کوي. موسی علیه السلام داسې د ټوکو یو څوک ورخطا کړو، نو خو چونکې د پیغمبرۍ لاس او د پیغمبرۍ طاقت ورسره و، له هغه یو څوکه سره ذاتي هغه کبطي ولاړی، ختم سو، مړ سو. سبا باندې بیا دغه کس بیا اخته ده له بله کبطي سره. دا کس هم کتابونه لیکي چې دا سامرای نومیږي، سامرای هم نو سامرای ده، د سامري له لاسه هم 10,000 کسان مړه سو. بیا جنګ ده، سې جنګ ده. موسی علیه السلام ورغلی اوس یې سره خلاصوي، نو هلته غږ وسو، ستا پرون هم یو مړ کو، نن بیا بل وزنې. موسی علیه السلام پوه سو، خبره ما خیال ښکاره سو، یو کس منډې ورته راولي. په یاسین شریف کې واقع راځي، موسی علیه السلام ته وویل چې زه فرعون خبر سو، اسې ځان کار را هغه مسلمان پټ وزنې د ځان کار. موسی علیه الصلوة والسلام لا پیغمبر نه و، ولی الله و، الهام ورته وسو چې د مدیان په طرف روان سو. د مدیان په طرف باندې روان سو موسی علیه الصلوة والسلام، په لارې باندې یو ځای د فرعون ډار ده، بل ځای لوږه ده، پاڼې یې خوړلې. اته ورځ یې سفر وکاو، اته ورځ یې کله سفر وکاو، درې لارې ورته رالې. نو ملایکه ورته راله، د ده رهنمایي یې وکوله چې په دغه لار درځه. دی چې کله په هغه لار باندې روان سو، اوس نو دغه ملایکه کتاب لیکي چې د یو صالح، د دینداره، د نیک سړي په شکل کې ورته راله. یو دوم هلته د موسی علیه السلام د یوه خیرخوا د مسلمان خبره ومنله. نو موسی علیه الصلوة والسلام چې کله په دا د دغه لاره باندې روان سو، یو ځای ته ورکښته سو، غټه چینه ده، په دغه باندې رمې خلک اوبه کوي. اوس نو څوک چې د صالحانو، د نیکانو خبره منې، د دوی په لاره باندې ځي، الله تعالی بیا خامخا کامیابي ته رسوي. موسی علیه السلام چې کله ورغلی، ورته ویې کتل، دوه ښځې دي، ډېرې په پرده کې ناستې دي، نور خلک د چینې په اوبو باندې مالونه اوبه کوي. موسی علیه السلام پوښتنه ځینې وکړه، ولې ناست یاست؟ دوی ورته وویل، دغه مالونه چې خلک اوبه کوي، بیا به له هغه وروسته موږ اوبه ډکوو. ولې؟ د موږ پلار شعیب نومیږي، سپین ږیری ده، کمزوری ده، نو دا خلک تر هغه وخته موږ پرېږدنه چې دوی خپل مالونه نه اوبه کوي. موسی علیه السلام پوه سو چې شعیب علیه السلام چې تا نوم اورېدلی، یو نیک سړی، نبی د خدای، هغه دلته ده. چې ور ولاړ سو، ویې کتل، بل کوهای ده، چینه ده، یوه لو غټه پرشه ورباندې پرته ده، دغه پرشه لسو کسانو نه سوای اخیستی. موسی علیه السلام دا ډبره واخیستله، اخواته یې غورځاره کړه. ښځې م ورته حیرانې سوې، دا په لسو کسانو باندې ډبره نه اخیستل کېږي، دا څرنګه ده واخیستله؟ اوبه یې ډکې کړې، تر خپل وخت له مخه کور ته ولاړې. چې ولاړې، موسی علیه السلام راغلی، د یوه کیکر سیوري ته کښېناست. د کیکر سیوري ته ناستې، د موسی علیه السلام سنت هم ده، د نبی علیه السلام هم. اوس نو
یو سړی ده واده نه لري، زړه یې غواړي چې کاشکې ما یو ښه نیک واده میندلی وي. یو سړی ده واده یې غوښتی ده، د مهر ترتیب نه برابرېږي، اوس بیا دا ولور څرنګه پرې کړو؟ یو سړی ده کور یې نشته، په یو بل ځای باندې یې ګزاره ده، کله یې چیرې کالی اچولي، کله یې چیرې کالی اچولي. یو سړی ده ناولده ښار ته تللی ده، هلته دی د خپل ځان دپاره یو هادي یو ملګری څوک نسي پیدا کول. او یو سړی ده لوږې اخیستی ده، زړه یې غواړي چې نن ښه مړی وخ، نو به څه کوي ده؟ نو یو آیات څه در ښیم، دا زده کوي انشاءالله، دا خامخا زده کوي. نو دغه آیات دې سړی یولس وارې د ورځې یایي، سهر ټیم یې یایو. که د چا واده نه و، خدای تعالی به ښه نیک واده ورکړي. که چا واده غوښتی و، مهر یې ډېر ولور نه پرې کېدو، الله تعالی بیا مهر ورته اسانه کړي. که د چا کور نه و، خدای تعالی به خپل کور ورکړي. او که څوک مثلا وږی و، سمه خوراکه یې نه وه، دا بل آیات نه در ښیم، هغه بیا داسې تاسې بیا تل تل مېلمانه یاست. نو هلته په صورت حج کې ده، دا خالد لوږ د دپې دپاره ده. نو بیا د دغه آیات سړی یې بیا به ښه مړی وخوري. نو موسی علیه الصلوة والسلام کښېناست د ککر د لاندې، وویل ربي انی لما انزلت الی من خیر فقیر، ربي انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب دې ما هغه څه چې ته ماته رانازلوې د ما د روزي دپاره زه ډېر ورته محتاج یم. دا ټیک یې وکول، سګور له خوا جنکۍ را روانه په پړده کې، ورته وویل د ما پلار غوښتی، ویل یې چې راسه دغه د موږ چې د کومې د اوبو کار راوکه او د دغه موږ تا ته څه اجر درکړو. موسی علیه السلام ورته وویل اجر ته خو نه درځم، موږ په نیک کار باندې چې نیک کار وکړو په هغه باندې له چا څخه اجرت نه اخلو، خو چونکې دا د پلار دعوت به دې قبول کړم او د هغه زیارت به وکړم. چې راتلل موسی علیه السلام دې ته وویل، دې په دا لستوڼی باندې مخ داسې پټ کړی، دا لستوڼی داسې نیولی مخ یې پټ کړی. موسی علیه السلام کښته کتل، نو ښځه په هر وخت کې چې میړو ته ورځي په سړو باندې ورځي، ښځه به دا خپل مخ پټوي، ښه بیا پټ کړي. او سړی به داسې کوي چې کله په ښځو باندې ورسي سترګې به کښته اچي، انشاءالله موږ کوشش کوو. نو چې کله سره تلل، موسی علیه السلام ورته وویل اوس نو رهبر خو مخ ته روان وي، بل چا ته لاره ورښیي. موسی علیه السلام ورته وویل ته به تر ما شاته ځې، خو چې زه له لارې غلطېږم غږېږې به نه، بس هغه طرف ته ډبرې راته غورځوه، په دغه لار باندې کاټ سه، په دغه لار کاټ سه. چې کله ورې ورلو، موسی علیه الصلوة والسلام او د شعیب علیه الصلوة والسلام لور چې خوراکۍ ورته راواخیستله، دی ډېر وږی و، ده ورته وویل زه نه خورم. ولې نه خورې؟ دا ماته تاسې اجرت د هغه کار راکوي چې ما کړی و. دوی ورته وویل یا مېلمه یې، نیک سړی یې، نو د نیک سړي موږ اکرام کوو. موسی علیه الصلوة والسلام مړی وخوړه، چې ویې خوړله تعارف یې سره وکاو. ده ورته وویل زه له مصره راغلی یم، داسې فرعون دا و شعیب علیه السلام پوه سو چې د دغه سړي د نبوت له کورنۍ سره تعلق ده. نو یې تم کړو، څه تم یې کړو؟ دا یوې لورې ورته وویل بابا کاشکې تا ده ته یو اجرت ورکړی وای، دا سړی امین هم ده قوي هم ده. پلار ورته وویل ول قوي څرنګه ده؟ لور یې ورته وویل ول لسو کسانو ډبره نه سوای اخیستی، ده واخیستله، نو خو قوي ده. ول امین څرنګه ده؟ ول امین داسې ده چې کله ما کور ته راوس، نو دی تر ما نه شاته کېدو، د دې د فارس د ما نظر په دا پردې ښځه باندې ونه لګېږي، ځان یې تر ماړم بی. نو شعیب علیه السلام ورته وویل ول یوه لور درکوم، ده ول خو زه مهر نه لرم، ول مهر یې دا ده زه سپین ږیری یم، دا د موږ رمه به اته کاله راپیایې، خو که د لس کاله راوپووله دا به دې بیا ډېره مهرباني، لس اته کاله به خامخا راسره یې، خو که تا بیا لس کاله نور یعنی لس کاله دې له دغو سره راسره تېر کړو، تا به دې ډېره مهرباني. موسی علیه الصلوة والسلام رمه شروع کړله. میږه کې عاجزي ده،
الله تعالی سے انسان ته یو کمال ورکی او به انسان عاجزی کی. یو انسان سے ار وقت کې د منصب طلبگارو، مثلا دا نور نه دا ور زید قوم مسیر سم نسی کدای سر کوم وخت پر په انسان کې عاجزی نه. نو میج سوک پیای په انسان کې باجزی وی، آسان سے سوک پیای په انسان کې بتکبر، پری سے سڑائی ڈیر دور دور کی پر انسان کے بحر سے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میج شروع کری اتا کالا لس کالا پرسو ذاتی خپل خسر تو ویل زبا در جی خولار سن خسر یو سر میج هم ورکی دلور حقی او بدارا مکی او رہنمائی ورطو کلو سی پدخل لار بھانی براوان سن. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام او د دغه خپل بی بی دا سره روان سو، مال ور سره ده، راځي په یوه لاره باندې رالو، غر ده شیله ده وادی المبارکه سرال کورداری ورته وویل چې ما خو د اولاد تکلیف ده، درد می ډیر زیات او بل یخ ډیر زیات ده، بل توره شپه ده، بل لار نه ده معلومه. نو موسی علیه السلام ورته وویل ته کښینه، هلته اور بلیږي زه به ورسم، یا به پیلوزی جي ناوړم اور به در بل کم، یا به د لارې پوښتنه جي نه وکوم لار به راوښي. موسی علیه السلام د انسان په خدمت کې روان سو. علما لیکي چې کله سړی د انسان په خدمت کې روان سي لګیا سي هغه به الله تعالی پیدا کړي، لکه تبلیغیان یې په عبادت باندې جنت مندیږي او په خدمت باندې الله مندیږي. نو هغه دغه ځای ده چې څوک خدمت کوي الله به پیدا کړي. موسی علیه الصلوۃ والسلام د خپلې بیبي په خدمت کې روان سو، سورلی ونه ولاړه ده، سه ورته وی کتل ونه ټوله بله ده، پاڼې بلې دي، پاڼې ته دا نری نری بوټي سي تللي دي، دام بل دي. دی حیران سو، دا څه وړ اور ده؟ نو یې لاس ور واچاو، یو لرګی جینې پرې کاو، هغه ونه جینې پشا سو. دی وډار سو، چې کله دی وډار سو ږغ ورباندې وسو، ای زه الله یم. دی حیران سو چې دا څه وړ ږغ ده، له پورته له مخه له کښته له یوه بله خوا له هرې خوا جخه ږغ ده. په جنت کې چې الله تعالی جنتیانو ته دیدار وکوي هرې خوا ته به الله تعالی ویني. ونې ورباندې ږغ کړو، د ونې جخه ږغ ورباندې وسو، زه الله یم، ته د ما پیغمبر یې. بیا یوه معجزه یې ورکړه، یو لرګی همسا د موسی علیه السلام. دومره ورته وویل دا لاس دې په ده خرک چخ کس چخ کو سراوی کی شتک سپن زلیدو. بیا ورتل چخ کس چخ کو بیر تا خپل حال ترات، لکړه غرزاره ک لکړه سی غرزاره ک مار جنې جوړس. موسی علیہ السلام وډار سو منډه کړه، الله تعالی ژخ به کو ډارې جنا خلی ته لاس رواچو دا به بیر تا خپل حال ترات دس. موسی علیہ السلام سی کړه خلی ته لاس رواچو دج خلا کړه جوړس. ورته ویل سوس بنو تاس خیرو ولار سی فرعون ته به دعوت ورکی دی الله تعالی دی الوهیت دول زخو تړایم زبا باندې هغه دی فرعون په کور کې سکر واچ په زبا یې شو. الله تعالی ورته ول هارون علی السلام دی دبل رورو دا مې دی تا وزیر ټاکلې دی تا به ترجمان. را روان سو دی دوی په مابین کې الله تعالی جل شانه یو نیټورک ولګاو، نیټورک سی ولګاو د دوی په مابین کې رابطه شروع سوه. لکه اوس دا جهاز کوم سفر کوي یا دا ټلیفونان مثلا خپل خپل نیټورک دی، د چلنار ځانته دی بل ځانته، دا هر یو خپله هوا منتخب کړې ده. د دوی په مابین کې الله تعالی انتخاب دی وی هوا وکاو، بس دا به هوا ته وږغېدو موسی علیه السلام، دا ږغېدا به ولاړه هارون علیه السلام. هارون علیه السلام به جواب ورکو، هغه ژغېدا به راغله بیرته موسی علیه السلام سره خبر سول چې موسی علیه السلام ژوندی هم در روانم ده. په دغه وخت کې هارون علیه السلام دا هم د فرعون وزیر ده، یو هامان ده، هغه کافر ده، یو دی دا وزیر. موسی علیه السلام ورورسید، سر ورسید فرعون ولید سو دا خدا راغی. هارون علیه السلام ته وویل، هارون علیه السلام د کلک استقبال کړی و چې زه خو به د خبروالم چې دی راځي. موسی علیه السلام هارون علیه السلام ورته وویل چې دا نه خبر، خو دغه درته راغی سره لی چیشت پاره راغی.
تا خو یو کپتیم وزنی اوس دا خلکو ته ورښکاره کوي دی خو پوه شو چې دا خو د خدای پیغمبر ده. ورته وویل ما یو کپتي وزلی ده تا په لکاو تعداد باندې د ما بني اسرائیل کنکلیزن کې نه کړو شیدان چې سورونه دې ځینې پرې کړه. فرعون وویل دا خو خبره سر خرابه ده. څه شي دپاره راغلی؟ د دې دپاره راغلی یم چې زه د الله تعالی پیغمبر یم، نو ته په ما ایمان راوړه چې د الله پیغمبر یم، د ما په رب باندې ایمان راوړه، د بتانو عبادت پرېږده، بت پرستي پرېږده. فرعون دستدستي دا خپلو مشرانو ته مخ راوړ، مستصدق ته وګوري، ا د مور د پلارانو نیکهګانې چې مړه دي نو په هغوی کې ته څه یایې؟ یعنی هغوی خو هم دا د څه کول؟ د بتانو عبادت کاوه. ده ورته وویل موسی علیه السلام ای د هغو علم له الله تعالی سره ده. موسی علیه السلام ورته وویل د هغو علم له الله تعالی سره ده، اوس څه ده؟ ده خدا وویل چې دغه قوم او دی به په جنګ سره واچوم. لکه دا اوس یوه خبره وکړه سپین ږیر درته وایي، نو ولې د موږ پلار نیکه بیا څه کوه؟ بهر حال کومه معجزه یې درکړې ده؟ ده ورته وویل یه د بیزایه راکړې د سپین لاس بل لکړه یې ورته غورځاره کړه، مار ځینې جوړ شو. فرعون یوه منډه خطا کړې ودرېدو. ښه ویل جادو دې زده کړو اوس رالې، ته اوس له ما څخه دا خدایي په خپله جادوګري باندې ګټې مقابله ده. څه وخت؟ تعین د تاریخ اوس د اختر په ورځ باندې، دوی یو اختر لکه د مشاله میاله، خلک ډېر راغلي وو، اویا زره ساحران دا فرعون راټول کړل چې موسی علیه السلام ته به شکست ورکوي. ساحران ورته وویل که شکست ورکړو بیا ول تاسې به د ما له نږدو خلکو څخه یاست، یعنی د تاسې او زموږ مابین کې به دا رابطې ته ضرورت نه وي وایستې ته، چې څه غوښتل دا به درکوم. ول تیې راپرېږد، نو دوی ته په سحر سره دا معلومه وله چې سحر په حالت د خوب کې اثر نه کوي، چې کله سړی ویده شي بیا اثر مثر نه کوي سحر. او دوم دا ده سحر هغه ظاهر بدلیږي، حقیقت یې نه بدلیږي. نو ځکه ملایان یایي، نیمای ملایان یایي ول دومره جادو هم زده که کوډې نه جادو، چې په هغه سره دپه د چا کوي د شر کوي، دومره جادو هم جایز ده. مسترزم یو علم ده، ملایانو که زده کړو نو خلک به تل پرې وزني. داسې یو راکټ ده چې کله یې زده کړې په دا سترګو کې د خدای داسې زار پیدا کړي چې د چا ینې ته یې متوجه کړي ینه یې ورسوری کړي، د چا زړه ته یې متوجه کړي زړه یې ورسوری کړي، مار ته یې متوجه کړي مار پرې مړ کولای شي. علوم خو ډېر شته لیکن دا داسې چا زده نه دي. نو دوم دا ده عصري علوم دوی ای یی ګوره تر جهل باطر علم هم ښه ده چې سړی وکړي، سړی د ځان جاهل نه پرېږدي. ولې باطر علم چې وکوې هم تا ته به د حقیقت درک لګېږي. دغو ساحرانو باطر علم زده کړی و سحر، لیکن چې موسی علیه السلام کله لکړه ورته غورځاره کړه دوی پوه شول او دا خو معجزه ده سحر نه ده. نو ګوره اوس دغه سایران چې کله رالو چې د موسی علیه صلات وسلام او د هارون علیه السلام لباس ته یې وکتل دوی هم په هغه وړه لباس واچوه. یوه دوم چې کله رالو موسی علیه صلات وسلام ته یې د ادب دپاره وویل چې اول اول تاسې واری وکوئ، که یې تاسې نه کوئ بیا به یې موږ وکوو. د دغو دوو شیانو له وجې څخه یو یې د جامع احترام وکوه د پیغمبر، دوم یې ادب ورکو، خدای دوی ته په اخیری کې ایمان هم ورنصیب کړو، اویا زره ټول دا مسلمان شو. فرعون بالا په ماڼۍ کې ناست، له ده سره حامان ناست، دا مسیران ټول ری ناست. دوی چې کله دا پړي پرې ورغورځار کړو اتیا خرواره پړي وو، په ازارهاوو باندې لکړې وې، د لکاو په تعداد باندې ماران تور سپین برګ خړ لنډۍ شمارمار څه شی په موسی علیه السلام یې رامنډه کړه. موسی علیه السلام خو هم په تقاضا د بشریت سره بشر و، نو وډار شو. الله تعالی ورته وویل ډارېږه مه، دا لکړه دې غورځاره کړه، دس لکړه درته غورځاره کړله، لکړې چې درته پسې رامنډه کړل. د دوی دغه د لکاو په تعداد باندې پړي وو لرګي وو شان یې ټول سره تېر کړه. د فرعون په خوا یې رامنډه کړله، فرعون پرې خطا کړله،
بدای الظهر لیکی کتاب ده سلور سو دستون ورالل سلور سو دستون ورالل خو موسی علیه السلام دلتا ذاتی دن عرک و موسی موسی علیه السلام داله کری تا بس لاسو باش سایرانو سی کلا اونی دل نوی پا غزای بانی کلمه وویل ده سخت عذاب ورکو یو قول داسی دست لاسونو یجنی پریکن دیور توسی موش بده غذاب باندی رازیو ولیکن سی علا تلالا مرجی خانا رازانی دوی دو دار مقابلی سر شروعی ز خبر مختصرون اخیر دغا پیرعون پا دوگو بنی اسرائیل باندی دغا ظلمون دا تکلیپون شروع کلو موسی علیه السلام خپل اجزان اتوال خپل عبادت کوی دو خدای دیور خونم پریجده ول پچه کویش کارای ما کوی دوی تا معلوم اساسی دیمون موسی علیه السلام دا پاک پیغمبر په دې کې چې هم تېرېدو فرعون بیا راولاړ شو زڼکې به یې ورمړه کول او جنکۍ دا یې پرېښولې ولې له جنکو له زڼکو جېخېدې د خطر و د سړي جېخې د سړي خطر وي دوی موسی علیه السلام ته وویل موسی علیه السلام ورته وویل تاسې لږ صبر وکوئ چې کله الله تعالی دې موږ رهنمایي وکړي په هغه طرف به ځو الله تعالی ته به موسی علیه السلام سوال کاو بلرز الله تعالی ورته وویل چې بس د شام په طرف باندې بوز بني اسرائیل ټول موسی علیه السلام ورته وویل ور اوس داسې وکوئ داسې به وکوئ دوی ته به ورسئ کپتیانو ته د دوی خو ګیڼې ډېرې دي ورته وبیس دا د تاسې د ښځو ګیڼې راکړئ د موږ یو واده ده دا به راپور یې کړو موږ خو غریبان هېڅ شی نه لرو چې کله دا واده تیر شو بیا درکړو ګیڼې یې ځینې راوړلې قدرتی خدای تعالی په دغو شپه په دغه شپه باندې چې دوی چشتېدل په هر کور کې یو کول داسې ده نیمه یو کول داسې چې په اکثرو کورو کې پیغلې جنکۍ مړې شوې سخته غمجن په سهار باندې ولاړو دوی هدیرې ته هر څوک په خپلو مړیو باندې لګیا دي موسی علیه السلام د شپې غورځار شو ګیڼې یې ورسره واخیست منډې دوه لارې رالې شام ته یوه د دریاب لار یوه د وچې لار الله تعالی الهام وحی ورته وکړ چې دریاب لارې درڅخ دوی خبر سو له مړیو چې په دابل ورځ یې اسام سره غورځار کړ شپږ لکه اویا زره کسان سره تلل چې کله ورځ کېدله دریاب هم راورسېدو د ښار خوا د پیرانو لشکر هم راورسېد دوی به ذات موسی علیه السلام ته وایه موسی موږ تا ته نه ورنورو پیاوز یم دغه درم موسی علیه السلام ورته وویل الله تعالی له موږ سره د هدایت راته کوي یا دا خو تر هدایت تېره ده خو دغه دلته مخته اوبه رالې شاله خوا دوی راغل موسی علیه السلام به بیا ورته وویل تاسې خو راځئ ما تاسې خو لږ مخته راځئ چې درس نو به څه وایس که نه خو دغه د پاره راته ګرځېدی خو بیا وزل دی دا کیسې شوه رنګ بدې تاسې لږ مخته راسئ خدای تعالی یوه لاره باس چې کله دریاب ته رانږدې شول دریاب ته پوج هم راورسېدو دلته موسی علیه السلام ته الله تعالی وویل څه ته په دا خپله لکړه باندې دریاب ووه بني اسرائیل دولس پښې وو بني اسرائیل دولس پښې وو الله تعالی په دریاب کې دولس لارې ورته جوړې کړې هره پرکه په خپله لار روان لږ مور ورنږدې یو بله یې نه سره برداشول چې کله داسې اوبو ته وکتل لاندې ول راځئ ول نه درځو ولې ی دلته سره در ګډوې نو موږ څه سره وینو دا بلې خوا ته دا نور خلک دا به اوبه ډوب کړي موږ به نه یې خبر الله تعالی په اوبو کې دیني قدرتي کړکۍ ورته جوړې کړې اسان سي ور واچول د اسانو له پښو جېخه خاورې راپورته کېدلې فرعون سي کله ورته راغلی دلته ورپه یاد شو هلته بحر قلزم یې ورې مخکې وچ سوی و بیا فرعون په جنګ ور ووت پوج یې وروست فراغ رګ باندې کښېنه ول دی راغلی په یوه غار رنیوت په غار سې ننوت اتې الله تعالی ته وویل خدایه ته خو شرع خبرې زه د تا بنده یم اوس م تر خولې یوه دا ووته یاد زه الله یم خدایه ته خو م شرموی دا اوبه راخلاصې کړې الله تعالی ورته وویل راخلاصې نه دا اوبه به د تا تابع کړم هلته د اوبو ټک سه اوبه راووته سره راووتلې یو سړی ورته راغلی فرعون ته ای ته څوک یې ده ورته زه خدای یم ولته خدای دول هو ول شس یو سوکر ولار سی د خپل خدای نه پرمانی کی دغه جزا به چی شای فرعون ورته دغه جزا به دای زبه د بحر کلزم تور غزار د
دول دسخط را وکړه ته دسخط وکړه دای خو نو خبر کما کړ خو د خپل د خدای نه پرمانی کوله بحر قلزم ته دلته دی له موسی علیه السلام سره ورسېد. موسی علیه السلام چې بنی اسرائیل پې ورګډ کړل د دې اس لومې را ټینګې کړلې سره ټینګې کړلې جبرائیل علیه السلام اس به ورته راغل دا ښځه اس به ودې د دې اس مخ ته ور ولوېدله ورګډه سو اوبوت د ده اس زور پسې وکړه او دی پوه سو دغه جی د غر کېدو ده پسې ورګډ سو شاته یې د وزیر ول د همان ول پسې ورګډ سو شاته یې د نورو ول پسې ورګډ سو شپږ لکه اویا زره کسان دا ټول ورګډ سو چې کله ورګډ سول چې د هلته د موسی علیه صلات وسلام د بني اسرائیلو د اسانو پښې وختلې د غجخ الله تعالی دریاب ته ولی سرپیور روان سو چې سرپیور روان سو دوی ټول سره راګډ دلته د اراده د دې وکړه چې کلمه وایي ځان مسلمان کړي هغه کاغذ یې ورته ونیو جبرائیل علیه السلام دا دسخط یې تا ته کړه دز دا کاغذ ته وکړه دز د کلمه وایي لا اله جبرائیل علیه السلام د دریاب خټ راواستې دا خوله یې سرچخ بني اسرائیل مژوال دورې واوښتل دوی دلته غرق سول چې څه شپې وسولې داسې خفه به ګرځېدل موسی علیه السلام ورته ولې خفه یاست ول یاره دا پسې رانهسي هغه ول څوک ول دا فرعونیان هغه ول هغه غرق سول ټول یا چې کورای بیا ته وینه خو دوی پسې درځي نه ستا زوی د منس نه نه پسې درځي فرعون ځوندی ده اوبه یې نسم کوو قدرتي یوه ښځه ده اوبه ډکوي داسې اوبه له ده دریاب به چې خر اخیستلې لاس را داسې کړو د فرعون په ژره کې دا ګوتې بندې سو راپورت راپورت کو دوی ته ورځو که سراسي پر اون درو کاری پر اون را وایس سرا وایس دا ته ورته اوس نو دا ادمړ دا کنه دا مړ لو سمزله ته وایو ورته اوس پورې پر اون لاندې اوس هم په مصر کې پراته ده خدای دې برات ته پاره وچ کړی دلته سی واړول بیا موسی علیه السلام ته وویل که دلته راځي اوس موږ ته یو دین راوړه یو کتاب راوړه چې د هغه کتاب موافق موږ د هغه په اصولو باندې رفتار کوو د خدای له عذابه دې خبر شو. موسی علیه السلام ورته وویل صحیح ده دېرش ورځې د ما لګېږي دېرش ورځې چې کله دورې تلل موسی علیه السلام سره نور کسان هم ډېر ملګري سول چې ولاړو ورې کوی تور غره ته موسی علیه السلام او د الله په مابین کې خبرې شروع شوې دوی ورته وویل دا څه معنا موږ بیا نه ورته بیا اوري موږ بیا نه وینو ته بیا ویني نه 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 دغسې نه مونو موږ بیا خامخا وینو. موسی علیه السلام ورته وویل په تاسې کې دا طاقت نسته ستاسې د الله تعالی ججه دا واورئ یا یې ووینئ ول یا دغسې نه کو ما کوه یو رنګ بد یا الله تعالی په غره باندې ذره ذره تجلی ورباندې وکوه دوی دلته دا ولیدله دوی ټول دلته ډنډ واوښتل مړه سو. موسی علیه السلام خفه سو دوی له ما سره چېشته راغلي وایي خو بیا بله کیسه جوړه خدای ته سوالونه شروع کړه سوالونه سوالونه بېرته یو را ځوندی کېدو سڼې بیا چکولی کښې وس بهرحال موسی علیه صلات وسلام ته الله تعالی د زبرجدو تختې ورکړې د تورات نو دېرش ورځې وعده وه دی سو ناوخت دېرشمه روزه الله تعالی روزې پې نیولې په دېرشمه روزه باندې موسی علیه السلام روزه ونه نیوله یو قسم پاڼې وې دا یو خوله ته واچولې خوله یې ورباندې صفاه کړه الله تعالی ورته ولې د روزه نه ونیوله ول د خولې مې ډېره بدبویي پورته کېدله ما نن بیا ماته کړه روزه سړی خوري وزرونه خو ډېر وي نو الله تعالی ورته وویل چې ما دې قسم وي په خپل عظمت او په خپل جلال باندې د روزتې د خولې بوی ماته تر مشک او تر عنبرو هم ډېر محبوب ده نو مهرباني وکړه لس روزې به نورې نیسې. موسی علیه السلام لس روزې نورې ونیولې څلوېښت شوې. هارون علیه السلام یې په خپل کون کې پرېښی دسې پام کوه خلک په شرک نیسي درچې خلک یا سامرای راغلی موسی علیه السلام چې هغه زر راویړې وو هغه یې په یو ځای کې شخ کړي وو سامري پیدا کړ څه پیدا یې کړل دا تې کور ته راوړو دی خو زرګر وو نو یې سخوندر ځینې جوړ کړو هلته خو دا سامرای چې له موره پیدا شو نو مور خو په یوه غار کې غورځار کړو بیا بیا جبرائیل علیه السلام پرورش کاو جبرائیل علیه السلام چې په هغه ورځ باندې دلته راغلی ده وپېژنس هو دا خو هغه دسې ما ته به راته وو
بل سبد جبرائیل علیہ السلام اس چیر پشک شیر شو در وری بشنو آشرا پورت دل آغا جای سخار و راخستی وری علیہ ساتھ لی زر یا در تویل کرل زر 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 یا ویل کرل لاغا جای خرابات دیت سوکو ها آغا خار را واخستل سخوندر بخلکی ورواچ سخوندر بخلکی ورواچ والا سخوندر بغاری شروع کرل رمباری شروع کرل سرمباری شروع کرل دوی خواکتی وی کمزوری دلتا ناره وکوالا سی موسی علیه السلام خدا دا ورک دا خدای نعوذ بالله دلیر دا خدای پریشو دای دوری اولاری کلا بیدا جاو که از رازی تر اغا وقت دا یه عبادت که ویس دای رازی عبادت در تشروس در تشروس در تشروس اخیری سنی در تورتوار ویلی سنی در تورتوار ویلی دست بیار ویلی سی جذبه بسوال دادی بیا جخ پی وکاو بیدی انزر گولی پر من رو بکل پا دو بو که بیو بیادا سو داگه کاکلو یا اموی کسا اگه مابین دلولی جا ورطه لش سو که یو بل سنگ دا ورطه که دا ترتیب بیور شو خاص دی دج ما خاص دی دج ایجاد دا دی سامری لسخونده را جی خصوی داگه اتان ایده ترشو کنو اتان داگه دی سامری دی سخوندر دی عبادت سنت تسی سو که چی سخوندر عبادت در تشروع نو بدخ کی تقریبا یو لس ورځې دغه سڼیا درته اړولې ملایو بهیې تړلې وې په دوی کې ډېر عبادت هغه چا کاو چې د شپې به ورته چرخېدو د ورځې سر دې خلاص موسی علیه السلام چې کله راغلی د شرک بوی ورغلی چې راتول دوی ته یې وکتل په سخوندر راچرخېږي سا دا لنډې لنډې وایي نو دا تورات داسې جینې ولوېدو یو تخته ماته مسوله دا خپل ورور دا یې تر دا ژره ونیو ما ته د چیز دپاره پریښی او ته څه کوې هغه ورته وویل ما ډېر دغو ته وویل دا مه کوئ د ما تر وس تېروه وروره سامرای خو درته وچیښتېدو اوس به څه کوو خدای ته یې ویل الله دغو خو عبادت وکوو دولس نیم زره کسان د سخوندر له عبادته چې خه پاتې وو نورو ټولو شرک کړی او هغه کسان پاتې وو چې موسی علیه السلام سره تللي وو الله تعالی فیصله وکوله چې د تا د امت توبه هغه دغه ده چې هغه به ځانونه په خپله باندې وازي نو هر قریب به رالړشېدو خپل سي چا بیې ورور به د سخوندر عبادت کړی وو هغه بهیې مړ کاوه سي پلار به عبادت کړی وو یې وینې سره تویږي هارون علیه السلام او موسی علیه السلام خدای ته دعا کوله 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 الله تعالی دعا قبوله کړه سامرای خدای په داسې مرض باندې اخته کړو سړی به ورنږدې سړي ده به تبه وه سړی به ورنږدې سړي ده به تبه وه اخیر راغلی په یو دښته بیا بهانو کې تورې پسې ورک شو نو الله تعالی فرمایي واذ فرقنا بكم البحر او دریاب که هغسې موږ ټوکړه ټوکړه او لارې لارې کړو په تاسې باندې دریاب فانجیناکم موږ نجات درکړو تاسې ته واغرقنا او غرق هم کړو څوک آل فرعون هغه لشکر د فرعون وانتم او تاسې تنظرونه تاسې ورته کتل ویزه او دریاب که هغه وعدنا سې موږ وعده کړې وله موسی علیه السلام سره اربعین لیله د څلوېښتو شپو ثم تخصتم العجل بیا وروسته له هغه تاسې ونیو سخوندر په خدای سره من بعده وانتم ظالمون ثم عفونا بیا موږ عفو وکړو عنکم تاسې ته من بعد ذلک وروسته له دې عبادته د سخوندره لعل شایکم تاسې لره تشکرون چې تاسې شکر ادا کړئ وإذا ودريات كه هغه اتاینا سمور ورک موسی علیه السلام ته الکتابو کتاب سے تورات والفرقان او فارق ما بین حق او دی باطل کی لعل شایکم تاس در تحتدون ستاس په عبادت په هدایت سی و اذا ودريات كه هغه قال رسول موسی علیه السلام ني قومي خپل قوم ته يا قومي اي قوم انكم تاس ظلمتم تاس ظلم کړی ده انفسكم په خپل زانو باندې بتخالكم العجله په نیوان د سخوندر په نیوان د سخوندر په خدای سره عجل په عربي کې عجل عجل معنا تلیواره تیزه سخوندر ته عجل ځکه یایي چې دوی هم د ده په عبادت کې تیزه کړې وه فتوبو تاسو رجوع کوئ الی باریکم خپل رب ته فاقتلو قتل کئ انفسکم ځانونه خپل ذلکم خیر لکم دغه مرګ د تاسې لپاره ډېر ښه ده عند باریکم په نزد رب د تاسې باندې فتاب رجوبو کی علیکم پتاس مین انه ده الله تعالی هو التواب الرحیم دای توبه کوونه توبه قبلون کید یعنی رجوع کوون کید په خپل بندگانو باندې مهربانی سره او رحیم او دای مهربانه اوس د پیغمبر علی السلام ګوره د امت توبه
اغا سرنګه ده او دی مخک نو یو قومو توبه مخک قومو کس بچا گناه وکوله نو یو بداو سی په داتندې به لیکلو وس د خدا شپه کې دا گناه کړی یا به کور په دروازه لیکلو بلکې په هغه وخت کې د چا گناه ښکار کېدن ثواب یو چا گناه به کړی و چې سور به دې کوشش کاوه مخ ته به یې پسره سوله ثواب دی و د پیغمبر علیه السلام په امت کې چې څومره سړی د چا په عیب باندې خبرېږي څومره یې پټوي د ډېر غټ ثواب ګوره په ورځ د قیامت باندې به الله تعالی ته حبیب علیه الصلاة والسلام ورسي ورته وبیایي یا الله تعالی دا د ما د امت د ګناهو یعنې حساب و کتاب دا ما ته وسپاره الله تعالی به ورته وي ولې زه عادل نه یم رسول الله سم ورته وي ته عادل یم نو بیا یې ولې غواړې یا الله تعالی چې داسې طریقه باندې زه صبر سره وکوم چې د ما د امت په تقصیراتو باندې څوک خبر نه سي الله تعالی ورته وویل یا رسول الله زه به داسې حساب و کتاب سره وکوم چې تا به هم نه کوم پې خبر د دوی په ګناهو باندې به تا هم نه کوم خبر نو د دوی توبه څه شی وه د دوی توبه دا وه چې هغه به خپل ځان مړ کاوه چې ګناه به ځینې وسوله تر هغه وخته پورې توبه نه قبلېدله چې تر کومه وخته پورې به ده خپل ځان هغه مړ کړی نه و حدیث شریف کې راځي الله تعالی به دوه کسان خپل ځان ته مایلې که بې شانهي ته حاضر کړي نو دا یوه باندې به فیصله د جهنم وسي په دا بل باندې به هم فیصله د جهنم وسي الله تعالی ورته وایي زه ولاړ سئ جهنم ته څه کله دا ورته وایي یو به دومره تیزې منډې شروع کړي د جهنم په طرف باندې به تیزه منډه کوي الله تعالی ورته وایي دا راوغواړئ دا بل چې روان سي داسې دوه قدمه واخې بیا مخ شا راوګرځئ بیا دوه قدمه واخې بیا مخ شا راوګرځئ الله تعالی به یې له دغه پوښتنه وکړي چې دا جهنم ته تیزې منډې والې چېرته جهنم ته تیزې منډې والې دا خو ځای د عذاب ده تا تیزې منډې والې دی ورته یا الله تا چې زه پیدا کړلم ما ته دې ډېر امرونه وکول د اوداسه د لمانځه د روزې د زکات د حج د سوې د سه لیکن ما په یوه کې هم تلې واره ونه کوله اوس مې دلته سوچ وکړه چې اخري امر د خدای خو دغه ده نو راسم دغه یوه کې خو تیزې وکوه ځکه مې د جهنم په طرف باندې داسې تیزه منډه واخیستله الله تعالی ورته وایي ستا د ما په امر کې تیزې وکوله ما تا ته مغفرت کړی دی ورځه ولاړ شه جنت دا دوم ته به وایي تا څه کول چې دوه قدمه به دې واخیستل بیا به دې بېرته په شا راوکتل بیا به دې دوه قدمه واخیستل دی ورته وایي الله ما په دنیا کې د تا ارحم الراحمین دا د تا د رحمت بیان اورېدلی و نو مال ته خو سم هغه ذات یې کېدای سي ما به جهنم ته نه اچوې جهنم اور ته به مې نه اچوې دوه قدمه به مې واخیستل بیا به مې د تا د رحمت امید وکاو بیا به مې مخ په شا باندې راوګرځوه الله تعالی ورته وایي څوک چې د ما د رحمت امید لري نو هغه زه جهنم ته نه اچوم ورځه ولاړ سه جنت یو کتاب د حدیثو د دیوبند یو عالم لیکلی دی پخکې د خدای تعالی جل شانه په رحمت باندې یو عجیبه عجیبه شیان نقل کړي دي ول په علاقه کې یو ولی الله مړ سو دی داسې انسان و چې دغه په چپ وزر باندې ناستې ملایکه چې د انسان ګناه ویلې کړي ګناه ویلې کړي دغ په دا ټول ژوند د ده کې یو وخت هم قلم د ده په عملنامه کې نه ویښ یعنی دور له ګناه وجه خپاکو چې د دا چپې اوژې ملایکو یو وخت هم د ده په عملنامه کې قلم نه ویښی ټول عمر یې په نیکیو تیر کړی و لیکن چې کله الله تعالی ته حاضر سو الله تعالی ورته وویل ورځه ولاړ سه جهنم ته ده ورته وویل یا الله په کوم عمل باندې ولاړ سم جهنم ته د ما په عملنامه کې خو یوه نافرماني مې تا نسته یوه ګناه مې نسته الله تعالی ورته وویل هو بله ګناه خو دې نسته خو دغه ګناه دې وله چې تا په ټول عمر باندې یو وخت هم د ما بندګانو ته د ما د رحمت خبرې نه وکولې دا خلق به دې ما له رحمته جخه سړل نو څوک چې د ما له رحمته جخه سړي هغه زه له خپله رحمته جخه سړم نن مې ته هم سړلی ولاړ سه جهنم ته یعنی سړی دې د خدای د رحمت خبرې خلکو ته کوي چیرې ولیا ملاو هر وخت به خلکو ته د جنت خبرې کولې بل یو مقصدي ورته وویل ول مولي صاحب دا تل تل د جنت خبرې کوي یو ورځ دا د جهنم بیان هم کوه دا د جهنم خبرې ول نه کوي ملا هم داسې قرآن والی ملا ورته وویل خبره داسې ده
د جنت خبر خو زه قدر ته کوم سو ورزه خو ټول دوزخ ته وړي دوزخ ته خو روان و روان نو مال بیا داسې نه سوري بیا په جهنم کې بیا ګلې راته کوي ملا سه یو ورځ جنت نه کړی یاد نو در یاد بیا کوم نور خو روان دوري نو خدای تعالی جل شانه د مبارک اشرې او د قرآن پوروی باندې موږ په حق کې فیصله د جهنم سوي الا موږ ګناه سوي الله تعالی دې ټول راته معاف صدق الله العظیم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رحمن يا رحيم يا غفار يا حنان يا ستار يا إله العالمين ويا أكرم الأكرمين يا خدائي ووسلم دا قرآن تاتني وليدا دوما وسلم الله دا غجمات تاتني وليدا دريما وسلم الله تعالى لتابع غنبر حضرت سيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم دا تاتني وليدا بلا وسیله خدای در رمضان مبارک دوم عشره دی مغفرت ته د اته ته وسیله ګرځو بلا وسلم خدای پاک دې تا اسماء الحسنا دی خدای دې موږ دغه دعا د اجابت مقام ته در پورته که الله دې هر عبادت دې قبلېدو دپاره د شرطونه سته د دعا دپاره هم سته خو الله یو شرط یې نسته خو لیکن الله ته رحمان الرحیم ذات یې خدای پاک ته دې موږ دغه دعا د اجابت مقام ته در پورته کې خدای ته په قرآن عظیم الشان کې موږ ته فرمایې چې اما مسائل فلا تنهر هر وخت چې سائل دې تاسې در ته ودرېدو تاسې یې دغسې خالي مه پرېږدئ خدایه نو موږ د تا د در ملنګان یو الله موږ ولې خالي پرېږدئ خدایه د تا په در کې م الله دې لاسو کچ کلونه نیولي دي خدایه دې موږ د لاسونه خالي مه راردیې الله تعالی دې موږ د لاسونه خالي مه راردیې الله جج او ماجج ظالم قوم ده اخیری وخت کې به راځي اسمان ته به غیس ولې جبل حمر ته به خیزي خو خدایه ته به یې نه شرمیې غیس به په وینو باندې سره ورته راردیې الله عمر دې تا دې حبیب امتیان ګناګار یو خدای دې موږ لاسونه ولې خالی راردی الله هغه فرعون نمرود الله سې د خدای دعوه یې کړې وه الله یو هیله جوړوي اسمانو ته ځان نږدې کوي او بیا اسمان ته غیسې ولې سې موږ الله قتل کوو خدایه ته یې نه شرمیې غیسې ورته په وینو باندې راردوې په وینو باندې سره الله موږ مسلمانان ګناګار یو خدای نو دې موږ لاسونه ولې خالی راردی الله تعالی جل شانه موږ ته ګناوی را معاف کړي الله تعالی موږ ته ګناوی را معاف کړي خدای دې دنیا تکلیف عارضه ده کم تکلیف الله موږ نه سګاللای هغه دې آخرت تکلیف سي الله ابدي ده خدای پاک هغه به موږ سره وګالو خدای دې د قرآن پر روی باندې الله موږ ته ټولې ګناوی را معاف کړي خدای پاک وسوس دې موږ په حق کې د خپل رضا فیصله وکړي خدای نفس شیطان او خواهشات کوم دې ته عبادت ته نه پرېږدي رب العالمین خدای پاک د خپل رسول الله پر روی باندې موږ ته خپل عبادت او بندگی اسانه وګرځوي الله دې تا دې حبیب کامل او مکمل اعتبار ته نصیب وګرځوي الله په دنیا کې خو خپل رسول ونه لید رب العالمین خدای دې دل روزي چې خمه محرومه کوي په دنیا کې خدای پاک زیارت په بار بار باندې را نصیب وګرځوي رب العالمین خدای پاک موږ خو دې هغه رسول امتیان یو چې انبیا په هم الله په ورځ قیامت په دپس رواني یو دای به هغه ذات سناری به ویسی امتی امتی ټول انبیا بناری ویسی نفسی نفسی خدای پاک په هغه ورځ باندې مې داسې بدبخت انسانان سي د شفاعت منور نصیب کړي خدای امر لا غ بدبختی جه خو ساتي مشت د خپل حبیب علی صلوات و سلام شفاعت را نصیب وګرځي خدای پاک دې د بیرق لاندې مراو پاسوي رب العالمین خدای پاک په دنیا کې د عزت زندگی نصیب کړي د عافیت زندگی مناسب کړي د خوشحالي زندگی مناسب کړي الله تعالی پتنی دې تیز بران په شکل باندې را وریږي خدای پاک تم د پتنو څخه حفاظت وکړي الله تعالی تم له بدوی او لرنګ بدوی وساتي الله تعالی تم دې تعالی قهر او غضب وساتي الله تعالی له بی دیني او له بد عملي وساتي الله تعالی له حرام وساتي دې چا په نس کې چې حرامي خدای پاک ته عبادت اجابت مقام ته نه در پورته کړي خدای پاک موږ له حرام وځه وساتي حلال روزي پر امانه راکي اسباب دې حلال و راته محیا وګرځي الله تعالی قرضداران دې قرض نه خلاص کړي مریضانو ته شفا کامله نصیب کړي تنگ دست و تم حلال روزی پر ایمان نصیب کړي د مسافرم الله سفر به خطر او ګرځي بیا اولاد ته الله تعالی نر نیک صالح بچان نصیب او ګرځي خدای دې موږ مور او پلار الله تعالی جنتیان او ګرځي خدای دې موږ راکاګان خالان کګان اجداد جدات او استادان مشایخ الله سسمره دې موږ مړي سوي دې خدای یا امت رسول الله د عجز دې خدای په تور او خاورو کې پراته دي خدای دې ټول قبرونه منور معطر او ګرځي الله ټول ته دې غروزی په برکت باندې مغفرت وکړي د صغیره او د کبیره ګناو خدای موږ بل دغه مقام سره خامخ کیږو خدای سکه له موږ دغه قبر ته ورځو خدای موږ او ایمان مسره جلا کړي
پسپن مخ بانیم اللہ تعالی نکیر و منکر تا حضر کے رب العالمین خدای عمل نامیم پشل آسمانی کے خدای دوی کبرنا منور معطر و گرزای رب العالمین خدای پاک چی سوکم دی مرن دعای غاری یا مش دا دعای کی محبت کی اخلاص کی یا دی مش پا دعا بانی اللہ تعالی امین یا خدای پاک طول تخبل رضا نصیب و گرزای دی دنیا و دی آخرت کامیابی نصیب کی دی دنیا و دی آخرت خوشحالی نصیب کی بشارہ درست حاجتوں نے اللہ دینی و دنیاوی دی غیب لخزانوں جے خطر سرکی و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد.